مشران دغه غریب بچیو واړه واړه دب زنانه خزی به دغه غریب با مور وا ولته بسیجل کېدو بس مشران برالو ترونه چې کوم بایټینګ کی زور اور دی او بس مال وراوس ټول به جیب تاجو کې سبا ختم شو نو دا سلری نه ده پښتنو کې خو سمشتي خو سمشتي خزی له سی جی میراث ورکوي خزی له سی سو ورکوي ماشوم لا ای سبا خودی خوکی دلله نه یره په کار ده شریعت هر چاله سور کړی زه به تاسو ته انشاءالله د میراث دا مسله ښه په تفصیل سره بیانوم چې الله چاله سور کړی چاله سور کړی سبا به انشاءالله تقسیم مسله راشي نن به هسې هغه ابتدایي خبرې سبا بل سبا دوه درې ورځې ښه تفصیل به تور کړم الله هر چاله خپله سور کړې ده که به یې ګوتې نه شي ویلی دا بس چې کین یې روي شریعت نظر شم څه خوږ دین دی څه مزیدار دین دی ورو ته ووایه چې سب هغه خور له مې سور کړې وه بس په ده باندې بس هم پیریان راشي بیا دغه خوږ شریعت دی نه دی نو ادخلوا فی السلم کافه شریعت کې پوره پوره ورننه وځي د چا چې صحیح څه ده ورې کوي الله رد کو پاغي باندې للرجال نصيب مما ترك الوالدان د پاره د سلو حصه د هغه مال نه چې پرېښی مور او پلار والاقربون او خپلوانو وللنساء نصيب او د زنانو د پاره حصه ده مما ترك الوالدان داغ مالنا چی پریخی مور او پلار والاقربون او خپلوانو مما قل منه او كثر داغ مالنا کلگی داغینا یا دیری نصیبا مفروضا حسدا مقرر کڑے شوی الله وی کډیر دی او کیسه دی لګ دی ورکه به کباز چې خوندله اکثر یې سنه ورکی په دې چې مال ډیر دی الله خبر واسي اکړه کنه مما قل منه او کثر ډیر ده کله غل یې سب ورکه زما خواله ورغله ته اوس ما خبر بیان کړو وی د خور یې سه مېشتي رس زموږه او خو یې سه کوم خلا نه دی رما جنا خور مور کول په وخت کې مخلن نو تاسو په وخت کې دلو چې دوی دماغ خراب دي دماغي حالت خنه دي نو څنګه ورته جنی ور کول مال ورک مال ورکې د دې خزي مرزي ده چې خاول له ورکې او تاسو له واپس درکې ډیر بس خبره ترې شو دي جوات په دروازې کې محراب سره بیا لا لړ بیا را منډې کړې صبر ویو خبر ما شي چې لبه ودو وی د کرولا اوس مو کده نه نو ما ته د کرولا نه دینم د شي د سرو زرو زما کوي ټولا کم حق چې د خوندو دی هغه حق دا وی دی نصیب مفروضه الله وی سده مقرر کړی شي په دې کې تاسو ګوتې نشي وایي وإذا حضر القسمة أو كلت يازر شي تقسيم د ميراث يو سره مړ شو او تقسيم شروع شو د ميراث سوق در غلي دي اولو القربى خپلوان واليتامى ويتيمان والمساكين ومسكينان طول راجم شي ا د ميراثي تقسيمي لګا غریبان غریبان خوشاله راشي کې چې زموږ په کیسه موږ له سره کې نه الله وي میراث تقسیمي خپلوان ناشتي نور څوک ناشتي یتیمان ناشتي مسکینان ناشتي راغلي فرزقهم من
نو خوراک ورکی اغوی تا دغه مال نه. الله وی سترګي مه پټوي. الله موږ ته ګوره درانه اخلاق الله موږ ته ښیي. راغلي دومره سره څه خوله ورکي سره څه وله ورکي. بیا دویم سبحان الله سره ناشنا تربیت کوي الله زمونږ. وقولوا لهم قولا معروفا او يغوي تونا نرما ونرمي وتو وجه ساسو حق بكي نشت خبل فلو اخرى غيري لكوز ماما انا استي غريب دير اغلي دا ماما يسرش ها نرشي دا ماما متبسوكي دا غتيم خوراك تسيدي اخو باتيم وركي دير بیاو ماما ته مخکول اخلاق وای چې ماما خپه نشي خو ستا په کیسه نه رسي که طاقت یې ورکول غواړي دغسې کوالی سان چې زه زموږ د ماما له پکې دومره دومره ورکي دا خو لا ښه ده چې موږ په دې راځي یو دا ته ورکي نو زار شو دې خوږ دین نه چې دومره ښکلي اخلاق موږ ته ښیي دومره ښکلي آداب موږ ته ښیي. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم او ديري يا كسان كشرت بريدي ورستو دخبل زان بچي ذرية بچي ضعافا كمزوري خافوا عليهم نيريق بابا غيباني اللو إذا يتيمانانو سر ظلم مكوري يتيمانانو مال مخري ولي وی ته څنګه یریږي په دې خپلو بچو باندې او دا سوچ دې ویری چې یاره سبا لکه زه مړ شوم نو زما د بچو سره څوک ظلم ونه کړي. زړه ته راځي نه سوچ کنه د هر چا زړه ته راځي بچي نه سوچ وته راغلی چېرې که زه مړ شوم زما د ماشومان خو ډېر واړه دي څوک اوسه چې د زیاتې ونه کړي سو نو وایي څنګه چې په دې خپلو یریږي نو د بل په دې یتیم هغه په سروم لا سره کا کنه هغه مده چا زوی د پلارې خاورو کې پروت دی هم په دې قشان خفه کېدو څنګه چې ته به د خپل بچي خفه کېږي هغه په زړه کې م دا سوچو چې زما د بچو سره څوک ظلم ونه کړي زما د مرګ نه بعد اوس الله ستا لاسته در وستو نو ته ورسره ظلم مه کوه کنه. بله دا چې کما تدین و تدان څه چې کې هشان به سره کېږي پښتو کې وایي څه چې کرې هغه به هغه بریبي پردي یتیم سره دې دا چلو کو سبا لستا د یتیمانان شو دوی سره هم دغه شان وشي یتیمانانو مال مه خوري وره یتیم مال لکه قرآن کې الله د حرام مالونه ذکر کړي ځای په ځای خو د ټول نه زیات چې ذکر کړی دی ځای په ځای کوم یو دی یتیم مال دی. وجه څه ده؟ الله د دې یتیم دپاره دا خبره په دې ډېره په زور کوي ځکه چې یتیم یې نشي کولی دا نور خلک کوي لکه استاد یو کس نه ځمکه ونیوا یو کس قرضه ده نه ورکې خپل حق ته پوس کوي محکمې ته ځي کیسونه کوي هر څه کوي یتیم خپله خبره نشي کولی. الله وی زه کوم د یتیم د طرف نه کنه نو چې الله خبره کوي د یتیم د طرف نه نو بیا خو یاره پکې پکار فلیتقوا الله نو ود یریږي د الله نه وليقولوا قولا سديدا او ويدي وينا دا حق سرا برابر وينا كي نسي وينا بكي دا حق سرا برابر حق دي وي كسو وصيت كي نو پو وصيت كي كسو آئي نو حق وصيتو كي بايد دي ظلم وزيته ونا كي إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما يقينا كسان جخري مالنا ديمانانو بظلم سرا إنما يأكلون في بطونهم نارا يقينا ديتي فاخبلوا خير جيور وسيصلون سعيرا أو زردتي إننا موجودي زردچین نوزی با دوی وور لمبو والتا خیرتی تیسا واچو وور اندق وور تو باخرت کی وور نوزی دی یتیم دا مالنا اللہ سبحانه وتعالی منگا دیجی کی ویر ول دا غینا بعد اللہ سبحانه وتعالی
په سلور آیتونو کې د میراث مختصر احکام را ګر کړی. میراث د بچو، میراث د خزي، خاون، بیا اخیافی، اخیافی رونه او خویند. اخیافی کم یوی؟ اخیافی کم یوی چې صرف په مور کې شریک. علاتی کم یودی چې پلار کې شریک. اعیانی کم یودی دوانو کې شریک. به د دوی د میراث مسله راوړې. نو د دې نه مخکې چې د آیتونو آیتونه انشاءالله سبا بیان کړو، بعض اهم مسایل زه تاسو ته بیانومه چې هغه تعلق ساتي د څه سره؟ د میراث سره. او انشاءالله موږ به په داسې طریقه بیانو، کوشش به کوو چې تاسو په دې مسله باندې ښه پوه کړو او تاسو ته دا مسله ښه واضحه کړو. الله سبحانه وتعالی توفیق راکړي مالا د حق د بیانولو په علم کې. ګران علم او ګرانې مسلې چې کومې دغه د میراث ته مسلې دي، یادول له ګرانې. خو دې بنیادي اصول خبرې دي چې هغه دې کله یادې کړي، نو انشاءالله تا ته به مسله اسانه. دا علم د میراث، دا علم دې ته په عربي کې علم الفرائض وایي. علم الميراث، علم الفرائض، دا ټول نومونه دې ته ویل کېږي. او علماء تعریف کوي چې هو علم يعرف به من يرث ومن لا يرث ومقدار ما لكل وارث. دا دې علم دې چې دې په رڼا کې به ته پیژنې چې څوک په میراث کې څه اخلي او څوک به نه اخلي، او کمې چې اخلي هغه به څومره اخلي. ابا ته اوس دې علم په رڼا کې معلومیږي. د دې علم د اهمیت وګورئ په اصول نقاطو کې. اولنۍ خبره، الله پخپله د میراث تقسیم کړی. دلیل دی مسله په اهمیت باندې، دلیل که نه دی؟ الله پخپله تقسیم کړی و، بچو د پاره، ښځو د پاره، خاوندانو د پاره، رونو د پاره، د ټولو مسله تقسیم شوې. نو چې الله پخپله تقسیم کړی دی، دلیل دی د دې علم په اهمیت باندې. خاصی سوال کې زړه کې راشي چې الله په خپل ولې تقسیم کړي. مال مسله ده یاره، په کې ډېر مطلب دي چې تعبیر دي سی وکړه. کبل چاته سپارلی شی وي نو چې کېدی شي چا دغه خبره بیا نه منلې چې ده به د پلاني طرفداري کړي، ده به دا کړي، د الله په خبره کې اوسوک دانی شي ویلی. بله دا چې د دې لپاره چې عدل وشي، الله ځکه په خپله دا مسله بیان کړه. په دې کې دا یقیني مسایل دي، په دې کې هیڅ شک نشته. یو اهمیت خو دغه شو چې الله په خپله مسله بیان کړي. دویم اهمیت د دې مسلې او د دې علم هغه دا دی چې کله الله سبحانه وتعالی د میراث دا مسله بیان کړي، نو بیا وایي تلک حدود الله، دا پولی دا الله دی. نو الله دی مسلو ته پولی ویلی خپلی مسله د دلیل شو چې دا مسلې اهم دي. وایي دا څه دي؟ پولی دا الله دی، د دې نه به نه اوړې. درېیم مسله چې د هغې نه دې اهمیت ښکاري چې د میراث دا مسلې چې کله موږ د دې آیتونو ترجمو کړو تاسو واورئ، دې نه بعد چې کوم آیتونه راځي په هغې کې دا دي چې دغه د الله حدود دي. چا چې د الله اطاعت وکړو جنت ته به ځي، چا چې د دې حدودو خیال ونه ساتو هغه به جهنم ته ځي. مطلب دا چې مسله وړه مسله نه ده، د جنت او د جهنم فیصله به کېدای شي. نو څه وړه خبره خو نه دي؟ بعضو کسانو ته د میراث دا مسله چې وړه ښکاري، زه مړه مرضي ده که ورکوو که نه ورکوو. نه، تلک حدود الله، دا پولی د الله دي. د الله په پولو کې به ټوغې نه کوي. څه چې الله خولي دي، څنګه چې خولي هغه لهبه ورکوي. خپل خپل حق دار ته بیرس. د دې علم فضیلت، د دې مبارک حدیثونه راغلي دي، خو بس پکې ضعیف دي. لکه امام ابن ماجه رحمه الله روایت راوړی د ابو هريره رضی الله عنه، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي: دا فرایض د علم زده کوي نورو ته ښایي، فانها نصف العلم. دا نیم علم دی. څه دی نیم علم؟ نیم علم څنګه شو؟
بارك الله فيك. يو هغه مسائل لي جره جون سره تعلق ساتي نو نور هغه مسائل لي جره مرغنا بعد دي نو مخكي جونو بيا مرغ دي نيم علم نيم علم وزك دي تنيم علم ملكي قبل ده حديث كي داري جي اول ني علم جي دي امت كي ده بدي امت كي بخلقنا يري يا غدا علم الفرائض ده ميراث ده مسجد ده خلقنا يري او ده شب روايت كي دام رازي امام دارمی رحم الله راوله چې رسول سلام وی چې قران از دکې خلق ته وخای او فرایز از دکې وعلموها الناس او خلق ته وخای او زه خو دې سره مچ په ما باندې بمر ګرځي او دا علم به موچت کړی شي نو دې زمانه به راشي په تاسو باندې چې دوه کسان به د میراث په مسله کې ورایني خصوص به نه مومي چې دا غره لپاره فیصله وکړي دا علم بلا کما تو دیسی شوی دا علم بختم شوی دو کسان بوران شوی خسوک بنی چی دوی دا فیصلو کی خدا علم چای خود شوی چای خود دی اللہ دا علم آغستی شوی دا کم زیر دی دا سلو روزی نو نی دا خبری تا صدیر پارا کن چی تاسو پزرونی کی دی میراز دا مسلو اگا اهمیت او شوقم پیدا شی پدی چې پوه شو ان شاء الله هر خبره کې سوچ کوی دا مسئله به تاسو له خون در کې دا ډیر خون کې ګوره چې سړی اسی دي سینې سیمول ګری ته وي چې یو سړی مړ شو او داغه نیا وا او داغه دوه زامنو او داغه یو لور وا او دوه خويندې او یو نو سیو او یو نیکو د پلار طرف ته دا مال وسنګ سنگ تقسیمي او پچا به تقسیمي دا ډیر تیز ذهن واري من بکلا جامعه کی امتحانو یو کال نو دومره سخ امتحان په دې مسلو کې چې ماته په ژوند کې داسې ګران امتحان نو راغلی په پای کې به داسې تپوسونه یو سړی مړ شو او شیخ سوال داسې کړه یو سړی مړ شو او داغه د مور مور دغه مور او دغه بیا د پلار مور یعنی د مور د نیا د پلار مور ژوند دی او به دې کته به شي چې دوی په پړه ذکر کړه چې لاندې لور د لور زوی هغه ژوند دی او دوه خويندې دي یو د خپل خور ده د دویمه د پلار د طرفه ده سي او سلوري خزيني او دومره ماري ده بس تقسيمي دا مسلي د سلي نه سمي دوړي پاسې نو دا تیز دماغ واري کمزوري دماغ نه غوي دا مسلي نشي را نیوي هیڅ د کولې شي سره وي نشي د کولې دا شان دا مسلي دا علماء زما مصطفى شان انسانان نه دي دی کنه دی او تاسو چې دا کوي مسلې بیانوم تاسو ته دی کنه دی دا شان الحمدلله مخکې چې بیان شي دی په جامعه او کې په مدرسو کې او څوک پاره کې هغه ته دقه شان بیان ولې کی بلکې دا رته تحدثا بالنعم دا نه چې خپل صفات کوم د دې په شان واضحه او تلته نه بیان ولې کی څومره چې تاسو واضحه بیانو نو د سلورو زینو نه دا علم غستې شوی دی علم الفرائض اولنی مصدر د ټولو نه غټ قران للرجال نصيب ولكم نصف ما ترك ازواجكم يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلاله د ټول مسلې د کوم ځینې دي قران دوی مصدر د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه کوم د مسلې راغلي ان شاء الله تفصیل به ډیر خراش درې مصدر اجماع د امت لکه مثال په غوږ له مثال درکوم په دې مسله باندې اجماع ده چې پلاری نو نکته یې سن ملایوي چې پلاری نکته یې سن ملایوي نه یو سړی مړ شو
بلارتي باتي شو نكتي باتي شو نكتي بس ملاوي ها نملاوي ولي بلاري ده وبدي بني إجماع ده لكن ما تقصد مثال بيشو لكن بدي بني إجماع ده چی نکی نو هغه رونو ته یې څه نه ملاویږي چې کوم د مور د طرف نه یې لکه په دې باندې اجماع ده چې نکی نو هغه رونو ته یې څه نه ملاویږي کوم چې د مور د طرف نه یې یو سړی دی مړ شو نکی شتي رونې شتي خو رونې د مور د طرف نه دي نو دې رونو ته یې څه ملاوي ه نه ملاوي څه د لاسه نکی د لاسه یا په دې باندې اجماع ده چې موري نو دغه مور ته څه نه ملایي چې موري نو دغه مور ته څه نه ملایي خدای مور مور ته څه د نه ملایي د پلار مور ته څه ملایي دا مسله وړې جوړه کیس اول کبا د خیر تاسو په رسیدلې نه بیت بین کم یو سڑے دے مل شو مور پاتی شوا او دا مور مور پاتی شوا نیا نیا تو بیسے ملاوی نو ملاوی اولی دست دلیسا مورشتی خواہ یو سڑے مل شو دا پلار مور پاتی شوا پلار دا غمور نو دا د نیاش و ده حکم طرف نه نیاش و پلار طرف نه دیت به سمیلایی پلار ته وینه میلایی نه مور ته به سمیلایوش و پلار ته نه میلایی چې پلار دې میلایی پلار خو هغه زور ور سره ده پلار او زوی دا دو انسانان دی چې کله یو مالدار سړی نو د هغه خپل خپلوان هغه لري هم دقې دعا کوي چې یاله دا پلارې مړ کړي او یاله دا زوی مړ کړي دا خطرناک دي وایي ځکه چې دوی که نه نو څوک خواله نه شي راتلی پلار او زوی او بیا تفصیل انشاءالله نورو مخې ته راځي نه ده وایي چې پلار ته نه میلاوږي نو هغه ته به څه میلاوشي نه دا نیکه خو نه دی دا خو د دې هلک څه دی پلار دی خو د ده مور ده مور د مور مور ته خو یې څه نه میلاوي ځکه چې مور شتي د پلار مور ته یې څه نه میلاویږي ځکه چې مور شتي پلار نه څوک شتي مور شتي مور بر میندې ټولې پټوي دا لنډه قاعده شوه مور بر میندې پټوي ها د څه مونږ ویلې شو چې پلار شتي او د پلار پلار شتي نیکه نو نیکه ته به نه ملاویږي د چا د لاسه د پلار د لاسه خو د پلار مور ته به نه ملاویږي د چا د لاسه د مور د لاسه والله اعلم هسې دا ما تاسو له یو مثالونه درکوو چې په دې باندې اجماع ده او غالبا ډېرو مسلو کې اجماع د صحابه کرامو نقل له بدې څلورم مصدر اجتهاد د صحابه کرامو بعض مسلې د صحابه کرامو په اجتهاد سره ثابتې شوې دي خا په جاهلیت کې څه طریقه و هغه مختصر بیانو په جاهلیت کې درې طریقې د میراث یعنی میراث به تاته ولې میلاویږي د درې خبرو د لاسه به میلاویدو په جاهلیت کې یوه د خپلولۍ د لاسه خو په خپلوانو کې به مشرانو ته میلاویدو موږ سره مسله مخکې تېره شوه ګن لکه ما او تاسې یو خپل یو زه مړ شوم تا ته به جاهلیت په زمانه کې تا ته یې څه میلاویږي که نه میلاویږي میلاویږي خو بیا پکې بله خبره میلاویږي خو کله چې کله ته مشر یې توره یې راغستې نو دې یوه طریقه دا وه دویمه طریقه یا وجه تحالف تحالف یعنی چې یو کس به د بل کس سره ملګرتیا وه او دوی به قسم وخوړو چې ستا په سخته کې ستا په هر ځای کې زه ملګری یم چې موږ به د یو بل مرسته کوو په هر وخت کې زما وینه ستا وینه زما عزت ستا عزت ستا بې عزتي زما بې عزتي نو دوی کې چې به دا یو مړ شو نو دې بل به څه جل کوو میراث کې به دې میسا غسته
دا ګوره په اسلام کې مو مخ کې پاوله کې به الله منسوخه کړه ان شاء الله سورۃ النساء کې برایش دریم وجه چې پاغي باندې به دوی میراث ورکو تبنی یو کس ته ما زوی وي ته زما زوی نو به د دې حسابونه کې دا چې حقیقي زوی دی نو دلته به مسو ورکو حساب ورکو نو شریعت راغې الحمدلله زمونږ دین عدل والدی عدل والدین دی نو د میراث خیالي وساتو چې دا مال ځای نه شي دا سړی خو مړ شو خو چې مال یې ځای نه شي ښه د وارثانو خیالي وساتو چې دوی ته دا حساب پوره پوره ورسي یو سړی به وي څنګه نه که دې ته سوچو که یو سړی مړ کېږي شریعت وایي چې د درې میاشتې نه زیات مال ته وصیت نشي کولی په بعضو حالاتو کې کولی شي انشاءالله به ته بیانوم که نن وخو نن ګوره که سبا به بیان کړو ولې شریعت وایي چې درې میاشتې نه زیات ته وصیت نشي کولی چې د وارثانو حق ځای نشي.